دو اتا خبر سشوالا رمڑشوا یو کونڈا و مڑشوالا رمڑشوا داتا خبر سشوالا رمڑشوا پا شہید افغانستان کی یو اموروا شہید افغانستان کی او موروا چرا تو ترن پردشوا لڑمڑا شوا یو کونڈا وا مڑشوا لڑمڑا شوا اتراغ للی دخ پلے مور دیدار لائے خپلے مرد دار لا بیت پوس کچھ سشوا لاڑ مڑشوا یو کونڈا وا مڑشوا لاڑ مڑشوا پلوی کور افغانستان میں زڑ دردی گی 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 د دعا د غسل والا لاڑمڑ شوا یو کونڈا و مڑشوا لاڑا مڑشوا پجنگنو کی خپلا زوان بیلا پجنگنو کی خپلا زوان بیلا مورچ کلا سول وشوا لاڑمڑ شوا یو کونڈا و مڑشوا لاڑمڑا شوا ٹول جہان لدی پ مرگ باندے جڑالی مرسی اشولا کس اشولا لاڑمڑ شوا یز میرا سوک پ واپس خپوا چی دخ پل کورا و دشولا لاڑا مڑا شوا.